الرحمن الرحیم بیګا 13 تاریخ په ضلع لوور کورم کې یو داسې واقعه مخې ته راغلی دی د ماشومې په شکل کې نن ویډیو تاسو زما پښتانه ورور لازمي وګورئ دې نه تاسو عبرت والئ یو زنانه خپله ماشومه علاج دپاره هسپتال ته بوتله نو هسپتال کې په یو زنانه اعتبار وکړلو هغه چې ټسټونه کولو ماشومه زنانه ته حواله کړه چې زنانه واپس راتله نو زنانه هغه ماشومه تښتولې وه فرار شوې وه نو تاسو برای مهرباني وکړئ نن سبا وخت په چا اعتبار مه کوئ انده واړه ماشومان اندغه زنانه په شکل کې دا ماشومان تښتوي یو ځای نه بل ځای ته ټرانسفر کوي دا واقعیت پرون په 13 تاریخ شوی دی نن سهاره پورې اوسه پورې د هغې ماشومې پته نه لګېږي تر په سوشل میډیا باندې هم دا خبر چلېدلی دی شاید تاسو به کتلی زه د دې ماشومې فوټیج هم تاسو سره شیر کوم دا ګلالي ماشومان دا د الله طرف ته یو تحفه دی یو نعمت مو تاسو ته میلاو دی د دې حفاظت واقعي چې الله یې کوي خو دا مور و پلار ته هم پکار دی چې ماشوم الله نه غواړي د هغې تربیت د هغې حفاظت دا په تاسو باندې هم لازم دی دا ګلالي ماشومان که سکول ته یې لېږئ که مدرسې ته یې لېږئ نو خامخا یو ذمهوار کس ته یې حواله کوئ یا پخپله ورسره ځئ پخپله یې بوځئ پخپله یې راولئ چې کوم سکول او مدرسې ته ځي او باقي چې دا کوم واړه ماشومان دي دا کور نه بهر مه پرېږدئ ما کور ته په راځئ زنانه را پرېږدئ څوک ټلي ووهي دروازه وټکوي چې یاره موږ فرانکیز ډپارټمنټ نه یو هغې ځای نه راغلي یو زنانه په شکل کې هېڅکله یې پرې نه دی داسې زنانه همدغه زنانه دي چې دا ګلالي ماشومان وتښتوي یو ځای نه بل ځای ته ټرانسفر کړي خو مور پلار ته هم پکار دی چې دا ګلالي ماشومان کور نه بهر مه پرېږدئ خپل لاس لاندې په خپل درشل کې ساتئ پرون چې کومه واقعه راغلې ده دا زما لور دی دا زما ماشومه نن زما سره په غېږ کې ناست دی زما زړه پرې خوشحاله دی د هغې مور و پلار باندې پرون څنګه شپه تېره شوي نو تاسو برای مهرباني وکړئ چې خپلو ماشومانو سره ظلم مه کوئ یو طبیعت وي یو تربیت وي طبیعت ته مه ګورئ چې ماشوم پرېږدئ بهر لوبې وکړي وګرځېږي تربیت یې وکړئ تاسو به بیا ورپسې کړېږئ پرون چې په هغې مور و پلار باندې کومه شپه تېره شوې تر اوسه پورې هغه ماشومه نه دی پیدا شوې خو څه د هغې غلطي خو څه بس الله طرف ته واقعه وه خو د ویډیو مقصد مې دا دی چې برای مهرباني وکړئ د الله رضا دپاره د خپلو ماشومانو حفاظت پخپله وکړئ پولیس چې څومره سرکاري ادارې دي دیخ د ملک هم حفاظت کوي د ماشومانو زموږ تاسو ټولو حفاظت کوي خو دا د هغې ذمهوري نه چې ماشوم ورک شي هغې ته ټینشن سر دې درد جوړ کړي خپله پریشانه وي نو برای مهرباني وکړئ خپل پولیس سره خپلو ادارو سره تاسو هم تعاون وکړئ او د خپلو ماشومانو حفاظت پخپله کوئ چې د چا ماشومان نشته تاسو هغې نه تپوس وکړئ چې ماشوم څومره خوږ وي د الله طرف ته یو نعمت یو تحفه مو تاسو ته میلاو دی او چې د چا شته او هغې سره یې قدر نشته الله نه امید ساتم چې د کومې خبرې ما تاسو ته وکړلې او اول به زه ذاتي پې عمل وکړم د خپلو ماشومانو به زه پخپله حفاظت کوم پخپله به د لاس لاندې او د سینې لاندې ساتم تاسو هم دا طریقه اپناو کړئ نو انشاءالله مخکې به داسې واقعاتو سره مخامخ کیږو نه او که ومنه کړلو په خدای باور وکړه لکه په ضلع کورم کې بیګا لوور کورم کې کومه واقعه مخې ته راغلې داسې واقعې سره خدای نه که موږ تاسو هم مخامخ کیدی شو الله نه امید ساتم چې دا خبرې به تاسو خوښې شوي بحیثیت یو مسلمان نورو هم پښتنو ورونو سره دا خبره شریکه کوي چې کومه واقعه 13 تاریخ باندې مخې ته راغلې د هغې ماشومې فوټیج به هم زه تاسو سره شیر کړم شکریه